मीडिया दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बटूल नमक की खुदो सिविल शाह बाचा था नन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट्री के पशमूलियत मुबारकबाद उमर को हर कले वतुम में अबिया दाइसेफ द एसएल हाँ एसएल चेयरमैन और दागा मलकरू और दाइसेफ अमीर और दागा मलकरू था हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट्री के पशामिल दो हर कले में मुबारकबाद वार्ता पेश को दल्दा मशरानुम नूर नास्ती अभी बादिशाह रागले दे रागले मासल दल्दा नास्ते इफ्तिखार बाचा खुदल्दा दे हालांकि उसे तुम के दे मासल नसरुल्लाह खानुम रागले दल्दा के अजीजुल्लाह कुम वलाड दे वहीद रसरम वलाड दे खाने वलाड दे जमंग इस मकसद निश्ता नमोसा पदरसा अरमान निश्ता अल्लाह ताला से उसी तरह रसौलेमा औस्ता सो दे खल्को पे वोट पाने रसौलेमा माने जिसके दल दे सुबे द पारा दे स्वाद द पारा दे मलकन द पारा मा जिसकड़ी दी दागे बता तो उरुस्त लगा पता लगी कभी प्रोजेक्ट चिरावानी दी पसमाने कंप्लीट शुई दी पसकार रवान दे औसा शुरू के दो वाले आए बताओ तो उरुस्त पता लगी जमा द स्वाद बखल को बने से एहसान निश्चित दे खावरे बचे उमा और जोम तास वालते असम्बली तरे गले उमा और बेद वजीर अला पे सेहत पर टाकले शे उमा माने जे सके दल मद दे ला के पर कड़ी दी और को अल्लाह ताला बल मुकर्रा कर देना बोल सेवा को इंशाअल्लाह जो पैचा बस खबर न को जमा वाले तकरीर उमता सोचत के ओरे चमावीली दे पार्टी सोमा दे लस्कार में बगे तेर कड़ी दी अगर जमा माजी हुआ तो माजी पर इसको खबर न कही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन जमा हाल ले और जमा मुस्तकबिल ले जज सकोम सवेम दखपल पार्टी खबर बकोम द स्वाद और द पुख्तनख्वा द तरक्की खबर बकोम द खुशहाली खबर बकोम और द अमन खबर बकोम जो बड़ा बच्चे नूर खल्को वक्त न दे कोम आज हमारे मुकाबले में नहीं पाती जे उड़ेर आम सड़ेम ये उड़ेर कमजोर है सड़ेम उसे चिपकमा ओदा पातिशेम जमा दखले ना खबरें वस्न की खुजो सिर्फ यो खबर कोम दे टूल सियासी गोंदुन था दे टूल सियासी पार्टियां था कि पयोबल बस खबरें मकवई राशिदी कौम तो है हुकूमतुना मुकड़ी दी सब मुकड़ी दी अगर तो है और आइंदा न पारा मुस्तप्लेन दे अगर तो है कि दाखिल दासुल वोट दर की को तासु बदेरा दे कि महमूद खान पार्टी पर होदा और परवेज खटक पार्टी पर होदा ना हमंगा पर होदा खुद हमंगा खपला फैसला खलक पार्टियां ने पीदी उन जी बलते जी हो ता सकड़ी दे और तब सखे मख की सकड़ी दे उस पर सके दूसरी सुनिश्ता दूसरा सिद्ध गया खबर दरोग वही और पनमुनो दरोग वही और कमा सर मनाजर के दादा मीडिया मलगरी ना सीधा टूल कैमरे लगी दिल्ली पदे वर्त चैलेंज और कुम चिमा सर के ने मनाजर के रही पदे ग्रासी ग्राउंड के बाद टूल स्वाद खलक रागोन को जब सर के चिमा सकड़ी दे उता सकड़ी दे तब सके और तब मक्की सके नंबरो याद दी दस दगनिस्ता चितबरा पासे और मांग कड़ी दे मांग कड़ी दाकर दा मैदान दा बको जमानो दे पार्टी यो एजेंडा दे यो मंशूर दे अमन तरक्की और खुशहाली लावल द पुख्तनख्वा अमन बहाल कवली पसाउद की सुख गर्दे दे नशी हालात दुमरा खराब शी दी चार सराजी द पुख्तनो सर तराजी बड़ी सुबह दे चत सला नडल दा पुख्ताना बरकम पूरे कुर्बानी वर कई दा बरकम पूरे मुंबे को रखी हो दे पुख्तनो लो पकड़ दे चियोशी मखकिम न हनिम काले चिकम हुकूमत मुंकड़े पाए कि तासो अमन मिसाजी दे रहे वो चिकन न कुर्सी न तलेम न अमन दा हालात की को अमन गोड़े देखा और तरक्की गोल गोड़े और आवाम खुशहाली गोड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन मदद बकवई मरस्त बकवई उधरे गए बोसरा जच तख्त न दे स्वाद बचे मा कोर में पमटकी दे राजम बब्या मटिका
کما سوادي تاسو سره وکړه ما سره ته ونه رسولې تاسو نه څه زما ګریوان زه دې نه تخته هیڅ چرته نه تخته د پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان چې څومره کینډیډیټ پي چا د ټیکټ میلاو شو ټول به مرسته کو ټول به په شریکه مرګتیا کو او زه دې اسې باندې شابه چې دومره ما حبیب علي شاه دومره ما تاسو تر اوسه پورې پاسه په ورانه باندې سروي په غلطه باندې سروي یو سره خپل کله نشي ټیک کولای هغه مال سوات چې ته په هغه په ځای کې پکا حقایق سره کوم مال سید الرحمن شاه ته دا چیټ راکو ما ته یې دا د منصوبې تاسو کړی او تاسو رواني ما ته منصوبې هم نه دی اړ چې ما اساسا کار وکړي د منګوري په دې سیمه ولاړم چې دې منګوري د خلکو په دې سلونیم کال کې ما څه خدمت کړې یو بل وایم د 2013 نه ولا 2018 پورې د پاکستان تحریک انصاف حکومت په دې صوبه کې او زم دا غي سوما د مولوی الله خان ناس دې هم دا غي سو نه دا غي پیندو کالو ریکارډ راولې چې اوسره دا واپس کیمونو کوي د پکاره یې داس کیمونه په وخت هم کړل کنه د پاکستان تحریک انصاف حکومت هم دا خلک پکې ممبرانو دا هو چې کله زه وزیر اعلی شوم ډېر خلک وایي بالکل صحیح وایي چې په ما باندې د خان صاحب احسان و چې هغه زه وزیر اعلی کړی وم خو په دې اته ایم پی ایس کې نور څوک خو نه و که نه خو زه پکې هغه ولیدم چې دی کولی شي په دې کې دا ګډ سي ځکه په ما باندې هغه لاس کېښودی یعنې دا نور نه و دا هویت یا ایم پی ایس چې په هغو باندې لاس کېښودی او چې کوم مال ته خدمت کړی دی هغه خدمات هم د چا نه پټ نه دي ما چې په آخر 2 کاله کې کوم د پارټۍ لپاره خدمات کړي هغه به انشاءالله هر څوک پیدا کوي او خان صاحب په خپله باندې چې کله درنم په خپله باندې ویلي وو چې مجھے بڑا دکھ ہوا ہے محمود خان پارٹی سے چلے گئے میں صرف محمود خان کے پیچھے خفا ہوں اور دا خبر ہم کڑی وہاں کہ مجھے امید ہے کہ محمود خان میرے پیچھے باتیں نہیں کرے گا دا زما ایمان نے جدو خبر نہ کو ابر ملائے میں کچھ لوگ خفگی ہے اس وقت خوشحالی کی اس ملار بدل دا خدمت دا پر راوت ہے پزړه مې ارمان نشته د وزیرانو غټه کرسي په پښتونخوا کې بل نشته هغه دا الله تعالی رسول الله تاسو په وساتت تلم تاسو په ووټ رسیدلم زما ارمان نشته په زمانه د خدمت ارمان مې ده ان شاء الله الله به راکړي کوم قرآن نه خفه بسم ما دا ډیر خو بسمري چوي هغه بسمري چې دې کرسي د وسنګ رسول میں مخکې ارمان نه وکړی اوس یې ارماني نه ما خدمت به کومه چې په هر ځای کې نه اوسم خدمت به د مخکې هم کړی دی اوس په بیا هم کومه بیا به درم کومه د ناظمینو مې شروع کړې ده او د وزیرانو کرسۍ ته رسېدلی یم دلته ډېر خلک دي چې ما پېژني ذاتي طور باندې نو انشاءالله دا ټول کارونه چې روان دي یا سکیږي یا سره روان دي دا زما کارونه دي کو تاسو دا غټ واټر سپلای سکیم دی ګریټر واټر سپلای سکیم کو دا د منګورې دا غټ هسپتال فنکشنل کولو کو دلته ډنټل کالج جوړولو او کو دلته پګایني او په کارډیالوجي یونټ باندې کار روان دی کو کیت لیب جوړولو کو پیټس هسپتال جوړولې کو سواد موټر وے فیس 2 جوړولې کو د منګورې سټي انټرنل روډ جوړولو کو ډبل 1 ډبل 2 دا کم ایمرجنسي یونټ کې کو دا جوړولې کو د اوبو وړ سکیمونه کو تاسو د سویګیز د پریشر ټیکولو دا ټول زما د لاس اوتی دا ټول زما په دسخط باندې شوی په دې باندې د محمود خان دسخط پروت دی زه تاسو ته وایم چې ازمیری بار بار ماز به چې کوم ازمیری دی هغه د خدمت کړل دا هغه په تر کې خپل کې دی واچوي او دا نور چې راغلي څوک به د سره سندره وي څوک به د شنه سندره وي څوک به د برګه سندره وي موږ سندرو ورنه یو ایمان مې دی هغه د تاسو خدمت د خاورې خدمت په دې خاور باندې امن قائمول ترقی راوسته او خوشحالي تاسو ته درکول او ځانن چې آصف علي شاه باچا راغی دا زما مخکینه کشر دی ما سره پاکستان تحریک انصاف کې وو او د وزیر اعلی په کرسۍ کې ستانو کېناستونه بعد چونکه کار ډیر زیات شي ما د بدن وایي د مسلم لیگ ته د خدای خطا کړي واپس راغی
او په داسې سړي ورپسې شي چې تاسو هم پېژنئ زه هم پېژنم زه په شی ما خبرې چا پسې نه کوم نه به کوم خبرې چا پسې نو زه آصف علي شاه ته یم چې انشاءالله څنګه چې حبیب علي شاه ووایي چې دا زموږ روري ده او ډله ده دا روري او ډله ده انشاءالله دا ډله به وروسته ورځ مضبوطېږي